اوکې مساس ما تاسو چونکی جاین کړی دی نو خیر ده که د هغې اواز نه راځي هغوی به بیا خبره وکړي تاسو نه به تپوس ما تپوس کړو خو تاسو وکیل وی نو تاسو لږ غوندې په دې باندې رڼا واچوې چې یاره هغوی څه قسم ته شاعري کړې وه او څه څه څنګه چې زموږ مشرانو ته ټولو چې چا چا جوین کړی دي ته پته ده چې نن مونږ د مولانا عبدالرحیم په فضلي صاحب اوبا بیا هم کلیزې په موقع دي رایوځې شوي او مولانا صاحب یو ډېر لوی عالم وو په دې باندې ټولو خبره وکړه ټول عمر یې ازادي د اصول دپاره کړی وو او د ازادۍ تحریکونه یې هم چلولي د غریب او مظلوم عوام د بیدارۍ دپاره ډېر لوی کردار ادا کړی هغه یو فریډم فایټر وو د دې خبرې نه ډېر خلک خبر دي و هغه یو ډېر لوی عالم وو دې نه هم دا مونږ ټولو ته پته ده خو د هغې د شخصیت یو بل رخ هم وو او هغه وو د هغوی د یو شاعر په حیثیت مولانا صاحب د خپل وخت یو ډېر صاحب طرز شاعر وو شاعري خو خدا داد صلاحیت دی څنګه چې مونږ ټولو ته معلومه ده خو د هغې په دې فن کې د هغوی نیا کما چې داوی د مور مور وا او د برصغیر پاکو هند د مشهور شاعر خواجه حیدر علی آتش نوسی وا هغه د لوی کردار ادا کړی وو ځکه چې د مولانا صاحب په تعلیم او تربیت کې داوی د والد صاحب داوی د استادان او سری سری د هغه دنیا هم د لوی کردار وو داوی په غیګه کې هغه بشو نو هغه نه هغه د شاعری رموز چې دی هغه زده کړی څنګه چې ډاکټر صاحب وسوي ډاکټر جلیل صاحب وسوي چې دا غي عربي کلام موجود دي دا غي فارسي کلام موجود دي او غي اردو کې هم شاعري کړې ده زیات کلام چې کوم سره دي تم دستیاب دي هغه دا غي اردو کلام دي عربي قصیده کې هغه د خپل وخت عالمانو ته مخاطب شوی کم کې چاہیے دا عمل دعوت ورکړی و چې هغه انکاهانو نروزی خان کا نروزی او عمل کی لکاری خلکو ته بیدارې پیغام وی دغه سی هغه چې دی فارسی کلام کې هم د خپل جذبات او احساس او جذبات او احساسات بیان کړی دي دا کیسه خانه مارکی وخت را څه ذکر کیږي د کیسه خانه مارکی کې چې مولانا صاحب ته جیل وشو نو هغه پهل په خبر جیل کې وو بیا هغه ګجرات جیل ته منتقل کړی هغه ته مخکې د خپل جذبات نار چې هغه فارسی باندې کې کړی دي اغي وای چې دور از وطنم نه از خیالات رنجي نه بیرم عظیم مکافا ما جان پرای دوست دادم مار چی پشاورو چی گجرا چی مطلب دا کته چې دا زم خپل وستون کو باندې او ریدون کو باندې داږي سوچ واځي کوي چې دې تمام ما خیالات کی ز آزاد یم ما د زمان لپاره کې خانه د خبرې او کله گجراتی زم ما په سوچ باندې سو پابندی نشي لګولې اغي یو انقلابی شاعر هو څنګه چې سنین شاه صاحب ذکر وو چې په تحریرونو باندې ببره د انقلاب زنده باد لپاره دا 257 هنسري غلی شوی وو نو اغي د شاعری کې ماغه انقلابی خیالات چې هغه منتخ کاری اغي د خپل زمانی په خپل وخت په شاعرانو کې اغي یو ډیر منفرد مقام وو دای باره کې مشهور نقاد او مورخ فاروق بخاری صاحب وایي چې مولانا صاحب د سرحد موجوده پختونخوا چې کوم دی لیکي د ترقي پسند شاعري د هنما دی تاسو په دې سیمه کې د شعوري شاعري آغاز کړی دی خو پزی صاحب د خپل عهد یو ډېر حساس شاعر و خو دا ډېر د افسوس مقام دی چې انګریز سامراج د روزانه تلاشیانو او گرفتارو د وجې نه د هغوی ډېر کلام ضایع شو او محفوظه پاتې نه شو یا هم دا وی عقیدت مند دا وی شاگردان سری چې کم د کلام نمونه موجود دي دا وی پرانا کې چې موږ پور نو او دا وی نش کم معلومات موږ ته ملاویږي نو دا وی شاعری دا وی د مشن حصہ و او دا اغي په شاعری کې دا وی نسبولین چې هغه بیان شوه دي او دا وی نسبولین سو دا خو معلومه خبره ده چې دا وی نسبولین چې هغه د انګلیس سامراج نه خپل مظلوم قام ازادي و دا وی د سیاب کلام چې کوم دی کوم چې دی موجود دی کوم چې د ډاکټر صاحب کا مهنت او دای چې قانون په مرګرتیا باندې کوم ملاو شوی دی راي غوښه شوی دی هغه کی آی کی سیاب چې کوم دی هغه هغه تخلیق دی کوم چې هغه په جیلونو کې د قید دوران کې تخلیق کړی هغه کلام دی دا ډیر هغه کلام دی چې په جیل کې تخلیق شوی دی
چونکہ هغوی ټوله زندگي چې د هغه په ازادۍ په جدوجهد کښې تېره شوې وه، نو په دې سلسله کښې چې انګرېزانو کم ستم په هغوی باندې کړی وه، هغوی په هغوی به په یا به په کور کښې نظر بند وو یا به په جیلونو کښې اچولي وو، قید شوي به وو، نو هغه ټایم به هم د هغوی سره په هغه قید کښې هم د خپل وطن د خپل قام د خلکو غم وو، هغوی په زړه کښې مینه موجود وه. خپل یو شعر کښې هغوی د دې مینې اظهار داسې کوي چې ګر نه وو اپنے وطن پر جان فدا، ګر نه وو اپنے وطن پر جان فدا، ہائے پھر کس لیے انسان جی. یعنی راغی نزدی د ژوند مقصد کښې کم وو هغه آزادی اصول وو، د وطن آزادی چې کمه ده. هغوی وایي یو بل ځای کښې هغوی دا وایي چې انګرېز سامراج په مونږ ظلم و ستم کوي، یا مونږ دا جذبه په کمول غواړي د دې قیدونو په ذریعه، نو دا د هغوی خام خیالي ده. هغوی وایي که نه چې وفا پرست نہ ہم سا ملے گا دنیا کو، قفس میں رہ کے بھی ہم نے چمن سے پیار کیا، چې کدی مونږ بند کی نو زمونږ د آزادی سره مینې باندې اثر نه پرېږدي، هغه مزید هغه نور ډېره شي، دا زمونږ د زړه نه د آزادۍ مینه نه شي ختم. او یو بل ځای کښې هم د دې جذبات اظہار په دې الفاظ دي چې حسیری نے بتایا شیوائے وابستگی مجھ کو، حسیری نے بتایا شیوائے وابستگی مجھ کو، میری زنجیر کے حلقے بھی آپس میں بندھے آئے. مطلب هم هغه دی چې قید وبند سره خپل نسبولین دې قید وبند د وجې نه زموږ خپل نسبولین سره مینه نوره هم زیاتېږي. مولانا صاحب بنیادی طور باندې غلامۍ نه او د غلامۍ د زندګۍ نه نفرت کول، او خپل نوي کول ته دغه سبق ورکولو چې په هېڅ صورت غلامي قبوله نه دی. هغوی بنیادی طور باندې یو عالم دین وو، او د قرآن تعلیماتو په رڼا کښې هم هغوی د آزادۍ درس ورکول. هغوی یو ځای کښې وایي چې مذہب نہیں دیتا تعلیم غلامی کی، تم سچی مسلمان ہو آزادی کے فرمان. ہم دی غزل کی بیا مخ کے د غلامی د زنجیرونو د ماتولو درس ور گئی، او وی چې کم مسلمان دی او زړه کې د آزادی مینه وی اوی د هیڅ قسم مشکلات نه یری. ایو بھائی چې سختی سے نہ گھبراؤ، اس کام نے مری کچھ اور بھی تیزی سے بڑھتے چلو دیوانو. یہ برق ذرا خرمن تاراج ہوا تو کیا، کس چیز سے ڈرتے ہو اس وقت سامان. مطلب دا دے چی دا مشکلات خورازی او تاسو درس نہیں یری دی، تاسو سرسی دی، تاسو پہلا نا دا انگریز دس عطاب نشانے او تاسو گھر بار چی دے خو آل ریڈی لوٹا لے شوی دے، تاسو سر پتاو لگولو دا پارا خنوری سم نشتا سوائی دا غلامی دا دی زنزیرون نا دا دین ازان خلاص دی. او هغه چې وایي چې تن من دھن قربان کوي یا په خپل آزادی باندې د وطن او آزادۍ سره مینه د پوپلزی صاحب د زندگی مقصد. دا هغوی یو شعر دی ډېر مشهور، او هغې باره کښې ډېر د هغوی لوستونکو مختلف رایې اظهار کړی دی، په یو نقطه چې ټول یو دی هغه دا دی چې زه تاسو ته پهله شعر وایم چې وایي چې داد دې سیاد کچھ تو حلیت کا راگ ہم، عمر بھر زنجیر کی چھنکار پر گاتے رہے. خاطر غزنوی صاحب دے بارے کے وائی چھے دا شعر دا مولانا صاحب دا زندگی آئینہ دا، بلکہ دا ہوئی دا زندگی مکمل تفسیر دی، چاہی قید و بند کی وہ آغی جیلونوں کی وہ آغی دا آزادے آغا نغمے چھوے آغا دائی بجب باندے جاری وے دا آزادے پیغام ورکولو کی مولانا صاحب نا دا دے خبر احساس ہو مشو دا آزادی د حصول کی ټول نه لوی رکاوټ چې دی هغه د قام بې اتفاقي ده. هغوی ډېر په افسوس وایي چې جذبه حریت کو رہ رہ کر قوم کے انتشار نے مارا، چې آزادی د جذبه ځکه ترقی نه بھی لگیا ده چې قوم کی بې اتفاقي ده. د مولانا صاحب شاعری کی کم پیغام دی هغه بنیادی طور باندې د انسانیت پیغام دی، او انسانیت ټول علم د پاره یو شان دا د رنگ نسل مذہب کدی نه بالا تری، ځکه هغوی وایي چې قوم بنی کہاں سے جب گھر میں ہو شورش نسب، کوئی کہے عرب عرب کوئی کہے عجم عجم. غرض هغوی د آزادۍ سره عشق وو، او په دې خبرې یقین وو چې عشق کی فنا کېدل نه بس ہی ابدی زندگی ملاوی،
نور شاعران چې موږ ګورو اردو کې یا پښتو کې نو د عشق مختلف مفهوم دي د مقدسي صاحب په کلام کې عشق چې دی هم یو مفهوم کې استعمال شوی دی او هغه دی د مقصد سره دی نو دا هغه مقدسي صاحب په کلام کې دا پیغام دی چې عشق مونږه د مقصد هغه منزل ته رسي کوم دی چې عشق د عبادت درجه سره لګي هغه دعا کوي دعا مانگے جذبہ دا چی دالت عبادت دی وطن آزادی یا دا وطن سرمینا یا دا نسلین سرمینا چی دا عبادت دا مولانا صاحب یو بلند ہمت یو ډیر لوی حوصلې انسان دی اغي عملاً خپل زندگی وقف کړی وا اغي په جیل کی اونچائی ته خپل والد صاحب د وفات خبر راغو اغي په دې صبر اغي جیل کی اونچائی ته خپل سوار لس کالو د یو د دنیا نه د دوه خبر راغو اغي په دې صبر لکه هر حالت کې اغي د صبر نکار غستې دي اغي کار نکار غستې دي او اغي خپل مقصد نه دوبره پس یو حال کې بل مولانا صاحب دا شاعری اگر دا دی چی تونا خراب حالات تونا قید و بند سختیانے او تونا مصائب باوجود مولانا صاحب پا کلام کی مایوسی نشتا اگی مایوس نو اگی پدیشی پوخ ایمان کو چی محنت چی کر سکلو کی چی سو کوشش ہو کی نو اگر کوشش چی دے اگر رنگ روی اگر پل خن اتائج خل دا اغی پا کلام کی ناومیدی بالکل بنو مانی نشتا اغی تبت و چی دا مجاہدین دا آزاد عاشقان چی کم دی اغی چی کم پاری کئی یا اغی چی کم قربانیانی بر گئی دا قربانی با زائقی کی نا دا با یورز پل خن نتیجہ چی دا اغر کئی او دا اغی پل یو شیر کی دا دے اظہار کردے دے اغی بھئی چی ضرور آئے گی ایک دن میرے چمن میں با ضرور آئے گی ایک دن میرے چمن میں بہار یہ بات اور ہے مجھ کو نصیب ہونا سر دا تاسو کو گوریم دا یو پیشن گوئیم دا آغی بیلی ہوا زکر چلی پدیشی ایمان آغی دا پیشن گوئی کردی وچی آئے گی بہار او اللہ پاک کرم ہو دا آغی دا چی دا آزادی چی دا ضرور نصیب شوا او دا افسوس خبر ہوا چی مولانا سے مال خبر ہو چی مولانا سے بیا آغی برا وقت موجود نہ ہو تو دا آغی دا پیشن گوئی ہم صحیح ثابت شوا تیرے مہربانی جی